अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स नन چې کوم زموږ د کلاس ټاپک ته هغه موږ سره په انزر ټیپ کې چې کوم دا چارت راغلی دا به سکو دا به ډیټیل سره ډیسکس کو سمپل را شو د چارت باندې کله مونږ کلیک کو نو مونږ سره بدل د ډیفرنٹ ټایپس اف چارتس شي اوپن بشي را سره د سمپل رالم دا پس چې کوم چارت راغلی په دې مې کلیک کو رالم دلته مې کلیک کو سم باندې اوکې باندې اوس په مونږ سره دلته سو اوپن شي چارت پر سره راشي اوس مونږ د چارت کې وګورو نو مونږ سره د ایکسل یو فایل اوپن کیږي د ایکسل دا فایل چې کله مونږ سره اوپن شي نو مونږ سره سدا سه ټایپ اپ ډیټا کیږي شو کیږي را سره صحیح دا مونږ ډیفرنٹ ځایونو کې دا چارت یوز کول شو فور ایگزامپل مونږه سبجیکټس مارکس الو دا غي لپاره یوز کو لا مونږ دا سه اني ټایپ اف اکټیویټیز کو لا مونږ وای چې مونږ سره سره ډیټا دا ان دی بیس اف ډیټا ما سره دا چارت کریټ شنو مونږ سمبل کول شو دلته نه کریټ کول شو زه سمبل رالم دلته مونږ وګورو دلته لیکلي کیټګری 1 دی د قشانتی 2 دی 3 دی 4 دی او دلته سره راغلي دي سیریز راغلي دي زه فور ایگزامپل مونږ به یو سمپل شان ایگزامپل کو زم چې ما سره کم دا راغلی دا سیریز 1 سیریز 2 سیریز 3 لایک دا ما سره سبجیکټس دي سیدرا سره سبجیکټس دي را سره دلته دا کلر کې لیکلي دي سیریز 1 2 3 صحیح ده زه سمبل رالم دا پس کې لګوم دا سبجیکټس کې لګوم لایک ما سره چې کم دا یو دې زم چې دا به موږ سره میتھمیټکس سبجیکټس دي نو رالم دلته مې سو لګو میتھس مې لګو صحیح ده سیم اس دلته رالم ما زم چې لګا دا سبجیکټ پکې ما سره کمپیوټر دی دا به موږ سره څه دی انګلیش دی کلیر دی اوس موږ دلته کلیک کو کله نو دلته کو ګورو نو دلته چې کوم موږ سره هغه سیریز راغلی هغه موږ سره چینج شو مطلب دا ری ان دی بیس اف دیس ډیټا به موږ سره سکیږي دا چارت په موږ سره ایډیټ کیږي مطلب دی کې و چینج کیږي اوس موږ دلته سو لګو میتھس مو لګو کمپیوټر مو لګو انګلیش مو لګو نو موږ سره هغه دلته راغلی صحیح دا به موږ سره کیټګری راغلی په دې کیټګری کې لایک زم چې دا موږ سره د سټوډنټس نیم دی لایک دلته ما سو واغشتو احمد می واغشتو سیم اس دلته عالم عباس می واغشتو دلته عالم عتیب می واغشتو او لایک دلته می یو نیم سو واغشتو موسی می واغشتو صحیح نو دا به ما سره راغلی دا به ما سره سمپل نیمز راغلی کلیر دی اوس مونږه دلته وګورو لایک زرا له میتھمیټکس کې زم چې د احمد سونه مارکس ته 60 مارکس راشو انډر کو نو مونږ سره وسکیږي دا کم چارت چې راغلی دی دا به مونږ سره 60 مارکس مطابق سکیږي انکریز کیږي وا صحیح دا سمبل رالم دی باندې کلیک لایک زم چې دی کې 70 مارکس دی سیمستر زم چې لګا انګلیش کې د سونه مارکس دی 89 مارکس دی کوم دلته وګورو نو دا چارت موږ سره د دې ډیټا په بیس باندې دلته جوړیږي مطلب دا ری دلته ډیزاین کیږي د سمبل رالم د عباس چې سونه مارکس لایک 60 ما سره دیږي زم چې لکه موږ سره دی کې 90 دی صحیح دا چې سونه ډیټا ډیره وي دونه به موږ سره دا چارتس کیږي دا بر سره انکریز کیږي لایک زرالم دلته ما 56 لګونو 56 مطابق په جوړیږي الګا موږ سره اتیپ راغلی اتیپ ډیټا ما سره الګا دونه شو سیم اس کمپیوټر کې مارکس ما سره دونه واغشتل لایک انګلیش موږ سره دونه مارک شو کلیر دی سیم اس زرالم زسو کوم دلته ډیټا لګوم کلیر دی نو دا به موږ سره راغلی دی چارت راغلی دی چارت کې موږ وګورو چې کومه ډیټا موږ سره دا راغلی دا نو د دې په بیس باندې موږ سره چارت سکیږي دلته ډیزاین کیږي ٹھیک تا اوس دلته وګورو کې یو سټوډنټ وای کنه چې موږ سره دلته کم دا نیمز دی یو کس پکې زبلم اډ کول غواړم لایک زرالم دلته پکې یو بل نیم واغشتو صحیح دا لایک زم چې دلته پکې ما سره رالو زاهد را سره رالو ٹھیک تا کنه نو بل نیم بګی رالو خو دلته سبجیکټس نشته کنه دلته براج سبجیکټس کې مارکس ورو لګو لایک ما دونو لګول سیمستر دونه مارکس ما واغشتل دونه مارکس ما واغشتل ٹھیک تا نو مونږ دلته پکې یو بل سټوډنټ انسرټ کولی شو یو کس وی چې لکه مونږ څه کو پدې کې یو سبجیکټ اډ کوو پکې اډ کولی شو دلته د انګلیش نه بعد رااله مودل ته مې ولیکلو اردو صحیح ده نو موږ سره دلته بل سبجیکټ کریټ شو لایک د دې مارکس ما ولګول نو دلته وګورئ نو موږ سره سکیږي دلته موږ سره دا چارت سکیږي دا را سره جوړیږي صحیح ده ها بیا مونږ دلته وګورو نو چې د کله د چارت باندې مونږ کلیک کوو موږ سره سکیږي چارت یو ډیزاین ټیب اوپن کیږي سمبل زرالم دلته کلیک کو اډ چارت الیمنټس باندې موږ سره داسې ډیفرنٹ ټایپس اف الیمنټس دي لپاره لایک زم چې دا ډیټا د موږ سره داسې فارم کې وي داسې فارم کې نو داسې بر سره شو کیږي سیمستر زلګه موږ سره ټایټل لاغلي دي هوریزونټل لګوم د قشانت موږ وای چې لګه موږ سره پرایمري ورټیکل راشي صحیح شو نو دلته ټایټلز لګول شو موږ سره د خپل ټایټل چې کوم دی لایک زرالم دلته ما سو لګو स्टूडेंट डेटा चार्ट ٹھیک تا
دا به موږ سټوډنټ ډیټا چارت رالو. سمپل رالم دلته چارت باندې مې کلیک کو او اډ الیمنٹ باندې مې کلیک کو. سمپل دلته وګورم موږ سره دا ډیفرنٹ ټایپس اف چارتس الیمنٹ دي. لایک دا ډیټا زه داسې شو کول غواړم داسې به شو کیږي. سیم ایسټس داسې ډیټا زه شو کول غواړم سیم ایسټس دلته رالم ګریډ لاین پکې شو کول غواړم. ټیک دا نو دا ډیفرنٹ ټایپس اف چارتس الیمنٹ ته موږ سره ها. بیا نیکسټ موږ ګورل دراغلی کویک لی اوټ. لایک زه داسې لی اوټ واستل غواړم زم چې داسې لی اوټ ته ما سره راشي داسې لی اوټ ته راشي سیم ایسټس داسې لی اوټ ته راشي. نو دا ډیفرنٹ ټایپس اف لی اوټس ته موږ سره. بیا موږ چې د چارت دا چې کم کلر دی دا د چینج شي نو چینج کلر باندې به کلیک کو. لایک زه داسې کلر لګول غواړم داسې کلر لګول غواړم داسې کلر لګول غواړم. نو دا ټول موږ سره سدي کلرز دي را سره ها. کلرز موږ لګول غواړو دلته نه ایزیلی لګول شو. بیا موږ سره دلته ورلیکلې د چارت سټایل. نو که زه د چارت سټایل باندې کلیک کوم لایک زه داسې سټایل وکړم نو داسې سټایل په دې باندې اپلای کیږي داسې سټایل په دې اپلای کیږي چې کوم ټایپ اف سټایل موږ اخلو دلته نه واستې شو ها. دا به موږ سره راغلي دي چارت چې کوم سټایلز دي هغه موږ دلته نه لګول شو. بیا نیکسټ موږ وګورو دلته لیکلي سلیکټ ډیټا ایډیټ ډیټا لیکلي دي. صحیح شو. زه سمبل رالم د سلیکټ ډیټا باندې مې کلیک کو. صحیح ده. اوس دلته موږ وګورو په دې سلیکټ ډیټا کې موږ څه کوو څه چینج کول غواړو. لایک زم چې دا ډیټا ما سره کوم میتھمیټکس دا در سره نشو کیږي. سمبل اوکې باندې پریس کو میتھمیټکس ډیټا موږ سره کیږي ختميږي وران سره. بیا رالم زه سمبل کلیک مې کوم باندې سلیکټ ډیټا باندې مې کلیک کو او لایک زم چې دې کې زه څه کوم په دې کې زم چې دا احمد دا ډیټا د نشو کیږي میتھمیټکس دا ډیټا د شو کیږي الکه زه دا ډیټا ایډیټ کوم نور پکې ایډ کوم. صحیح شو. نو دلته موږ سمبل څه کول شو دا ډیټا چې کوم راغلی دا ایډیټ کول شو ها. دلته اوکې باندې پریس کو نو موږ سره دا ډیټا سکیږي دا ور سره ایډیټ کیږي. کلیر دی. بیا نیکسټ موږ سره دلته راغلی دی سلیکټ ډیټا نه بس راغلی دی ایډیټ ډیټا. نو ایډیټ ډیټا مطلب دا دی که موږ سره دلته چې کوم دا چارت راغلی دی د دې دا ډیټا موږ نه لایک دلته موږ سره چې کوم دا ایکسل دا شیټ دا را نه ختم شي او واپس یې راوستل غواړو نو ایډیټ ډیټا کې به کلیک کو. ایډیټ ډیټا باندې چې کله کلیک کو نو موږ سره بس کېږي دا شیټ پر سره واپس اوپن شي. نو موږ دلته هم دا ډیټا څه کولی شو دا ایډیټ کولی شو. که زه دې کې چینج کول غواړم لایک زه دا مارکس چینج کوم نو دلته بس کېږي چینج کېږي بر سره. صحیح ده. بیا را شو د ایډیټ ډیټا کلیک کو لیکلې دی ایډیټ ډیټا ان ایکسل. زم چې ایکسل له ما سره اوپن شي او دا غي په بیس ته موږ سره شي دا ډیټا را سره چینج شي نو عموم کېږي موږ سره ها. نو دا ځان یو شیټ اوپن کېږي موږ سره. بیا نیکسټ موږ سره دلته راغلی سویچ رو کالم. لایک زه د سویچ رو کالم باندې کلیک کوم نو کالم به رو ته کنورټ کېږي او رو به کالم ته کنورټ کېږي. ټیک ده. بیا موږ سره دلته راغلی دی چینج چارت ټایپ. سمبل دی چینج چارت ټایپ باندې کلیک کو نو دلته موږ سره ډیفرنٹ ټایپس چې کوم چارت اغستل غواړو دلته نه اغستې شو. لایک زه داسې لګول غواړم داسې لګول غواړم داسې لګول غواړم دا ټول موږ سره سدي چارت ټایپ دی. زه سمبل رالم په دې مې کلیک کو نو داسې به یو چارت جوړیږي. صحیح ده. سمبل رالم چارت ټایپ باندې کلیک کو لایک زم چې ما سره داسې چارت راشي اوکې باندې پریس کو داسې به راځي. نو دا به موږ سره راغلی چارت ټایپ دی. زه رالم سمبل دی چارت باندې مې کلیک کو اوکې باندې پریس کو نو داسې به یو چارت جوړیږي. صحیح دی کنه. نو دا موږ سره ټول سری چارت ټایپ تر سره کم ټایپ موږ غستل غواړو دلته نه غستې. لایک لاین باندې کلیک کو نو موږ سره به یو لاین ټایپ سکی یو چارت پر سره جوړیږي. صحیح ده. نو دا به موږ سره راغلی دی چارت راغلی. بیا دلته موږ سره یو بل کمانډ دی ریفریش ډیټا ورته وایو. سو ورته وایو ریفریش ډیټا ورته وایو. فور ایگزامپل زه رالم دلته دا ډیټا نه ده دا مې سمبل دلته نه کاپي کا کنټرول سی مې کا. صحیح ده. او دلته رالم ایکسل مې اوپن کو. کلیر دی. ایکسل مې اوپن کو او دلته څه کوم دا ډیټا پیسټ کوم. سمبل رالم بلینک وربک باندې به کلیک کو او دلته به راشو کلیک به کو څه باندې هغه ډیټا به سمبل دلته څه کو پیسټ وکړو. ډیټا ما سره رااله د دې ډیټا سلیکشن مې واغستو. سمبل رالم دلته مې کلیک کو انسرټ باندې انسرټ کې مې کلیک کو چارت باندې او چارت کې مې څه کو دا یو چارت مې دلته راوستو. زه سمبل رالم دا چارت مې کاپی کو. صحیح ده. سمبل مې دا چارت دلته نه کاپی کو دا مې دلته نه مینیمایز کو او دا یو چارت مې دلته نه ختم کو. لایک زه رالم دا چارت مې دلته څه کو دا مې ختم کو. دلته رالم پیسټ دا په پیسټ سپیشل باندې مې کلیک کو او دلته رالم سمبل مې کلیک کو مایکروسافټ آفیس گرافیک آبجیکټ باندې. صحیح شو. او رالم دلته مې کلیک کو پیسټ لینک باندې. صحیح شو. پیسټ لینک باندې مو سره عموم کلیک کو دلته رالم کلیک مې کو اوکې باندې. اوس موږ سره دا چارت دلته رالو خو دا چارت موږ سره چارت چې کوم موږ دلته ایکسل کې اوپن کو او دلته نم کاپی کو او دلته هم څه کو پیسټ هم کو. زه سمبل رالم دا سل مو کو چې موږ په دې ډیټا کې چینج وکړو. لایک زه رالم دې ډیټا کې ما څه کو چینج وکړو. زموږ دا چارت څه داسې ټایپ کې رالو الکه زه رالم دې ډیټا کې مې دلته چینج وکړو.
داسې ټایپ کې موږ سره چارت راځي کنه. خو که راشو دلته کلیک کړو نو موږ سره به دلته هم راځي. مطلب دا دی چې ما سره کوم دلته دا چارت راغلی دی دلته موږ چینج کوو نو دلته هم کېږي. لایک زه رالم دلته نه مې ډیټا چینج کړې، سمپل رالم دلته مې ډیټا چینج کا. صحیح شو. لایک دی یو سیل کې مې ډیټا چینج کا. نو چې موږ دلته نه ډیټا چینج کوو دلته به اتومیټیکلی موږ سره کېږي دا ډیټا به را سره چینج کېږي. خو که راشو دلته کلیک کړو چارت ډیزاین باندې کلیک کړو دلته کلیک کړو ریفریش ډیټا باندې نو دلته نه موږ چینج کولی شو. صحیح ده. زه سمپل رالم او دا سټایل مې وکړو دا چارت چې کوم دی دا مې دلته نه ختم کو. صحیح ده. او بیا مې څه وکړو ایکسل ته رالم واپس مې د یو چارت جوړ کړو. لایک سلیکشن مې واغوستو او دلته رالم کلیک مې کو انسرټ باندې، انسرټ کې مې کلیک کو څه باندې چارت باندې او لایک دا چارت مې واغوستو. ٹھیک تا. زه رالم سمپل واپس مې کنټرول زی کو دلته رالم او دا ډیټا مې څه کړه دا مې واپس نارمل فارم ته راوسته. کلیر دی. صحیح شو. دا به کې ما سره چارت رالو. اوس په دې چارت کې لایک دا مارس ما سو لګول 100 ولګول. کلیر دی. زه رالم رائټ مې کلیک کو دلته نه مې دا کاپی کو او سمپل رالم ورډ ته ورډ کې چې کوم موږ سره دا پریویس چارت دا مې دلته نه ختم کو ډیلیټ مې کو. صحیح شو. پیست ته رالم پیست سپیشل باندې مې کلیک کو سمپل رالم مایکروسافټ آفیس ګرافیک آبجیکټ باندې مې کلیک کو دلته رالم اوکې مې کو. بیا موږ سره چارت دلته څه شو پیست شو را سره. اوس که زه راشم دلته د چارت باندې کلیک کو کنه او دلته څه کوم د ایکسل کې ډیټا چینج کوم. لایک زه رالم دلته مې دا مارس کل دا مې داسې ولګول. ټیک تا. چینج پکې رالو کنه لایک دلته ما سو لګو 100 مې ولګو. صحیح ده. دلته نه مې دا ډیټا سره دا مې 100 واغشته. اوس زه رالم دلته مونږ ډیټا چینج غو کنه دلته مونږ راشو ورته نو دلته مونږ سره نه چینج کیږي. نو سمپل دلته به کلیک کو چارت ډیزاین ته راشو ریفریش ډیټا باندې به کلیک کړو موږ سره به ډیټا دلته هم چینج شي. اوس چې دا کوم ډیټا موږ سره دلته څنګه چینج شو دغه شان دی موږ سره کیږي دلته هم چینج کیږي. نو دا ریفریش کمانډ به موږ سره دا کار کوي. ها سمپل ریفریش ډیټا باندې کلیک کو موږ سره به دا ډیټا چې کوم د ایکسل راغلی دا هغه به موږ سره دلته هم چینج کیږي. ٹھیک تا کنه. نو دا به موږ سره راغلی دی چارت پکې راغلی دی. موږ سمپل چارت انسرټ کو انسرټ ته راشو انسرټ کې وکلیک کو څه باندې چارت باندې وکلیک کو نو دلته موږ څه کولی شو یو چارت انسرټ کولی شو. بیا نیکست موږ سره دلته راغلی دی سکرین شاټ سره راغلی دی سکرین شاټ راغلی دی. اوس زم چې ما سره کم دلته دا ډیټا را دینه ز سکرین شاټ علم فور ایگزامپل دلته رالم او زم چې زه د بیک ګراوند نه سکرین شاټ اخلم سمپل را بشو دی باندې وکلیک کو سکرین شاټ کې وکلیک کو دلته وکلیک کو سکرین کلیپینګ باندې سماندې سکرین کلیپینګ باندې کلیک کو مونږ چې لکه د دې ځای نه سکرین شاټ اخلم نو سمپل را بشو سلیکشن باندې ځایوالو دلته نه بس کیږي سکرین شاټ پر اثر ایډ کړئ. صحیح ده کنه. نو دا به موږ سره راغلی سکرین شاټ راغلی مطلب دا دی چې کوم ورډ فایل دی په دې کې به تاسو سره سکرین شاټ شي دا به سره کلیک شي. ها مطلب کلیپینګ کوم موږ د سکرین شاټ. ها لایک زرا علم دلته سکوم یو بل سکرین شاټ اخلم نو ورډ ته براشو سمپل ورډ ته رالم انسرټ باندې مې کلیک کو انسرټ کې مې کلیک کو سکرین شاټ باندې او دلته مې کلیک کو سکرین کلیپینګ باندې. صحیح ده. اوس د دې په بیک باندې چې کم فایل ما سره اوپن وي دی بس کې دا سکرین شاټ په علی لایک زرا علم دونه سکرین شاټ اخلم. ٹھیک تا. نو موږ سره دا سکرین شاټ ومن کیږي. لایک زرا علم دا مې ډیلیټ کو او زه چې ما سره کم دلته بیک ګراوند راغلی د دې سکرین شاټ علم دا مې ختم کو دا مې دلته نه ډاون سیو کو او زم چې دې زې سکرین شاټ اخلم سمپل دلته وکلیک کو انسرټ ته براشو انسرټ کې وکلیک کو سم باندې سکرین شاټ باندې سکرین کلیپینګ باندې وکلیک کو دلته براشو چې کوم ما سره دا ایریا راغلی زم چې دې سکرین شاټ ز علم د دې سکرین شاټ په واغستل شي او موږ سره بدل د شي دلته برازر شو شي. صحیح ده. نو دا به طریقه موږ سره د سره د سکرین شاټ ته انسرټ ته وراشو انسرټ کې موږ سره راغلی دی سکرین شاټ هم راغلی. نو موږ سمپل نن په دې کلاس کې سوې چې چارت په څنګه یوز کو صحیح شو باقي بیا سکرین شاټ هم وي. ٹھیک تا. ان شاء الله په نیکست کلاس کې بیا موږ دې کې د میډیا کمانډ چې راغلی دا به ډسکس کو. والسلام.